بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تولو راغولو مسؤولينو مشرانو ملي سوداگرو تجارانو صنعتكارانو مجاهدينو تا تول حاضر مجلس تا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته د خوشحالي ځای دی چې نن ورځ د ستنډرډ عالي شورا په لومړنۍ او افتتاحیه غونډه کې سره راټول یو. د ستنډرډ عالي شورا د ستنډرډ قانون د اتمې او نهمې مادې له مخې د ستنډرډونو د رامنځته کولو او پلي کولو په موخه د یو مسلکي او مهم بنسټ په توګه فعالیت کوي. د دې شورا اغېزمن او مسؤلانه فعالیتونه به د ملي پراختیا سیمه ییزې او نړیوالې سیالۍ لپاره یو ستر فرصت وي. زموږ هیواد اقتصادي ودې او پراختیا په برخه کې لومړني او ابتدایي ګامونه اوچتوي. اړتیا ده چې د سیمه ییز او نړیوال سیالۍ لپاره د ملي او نړیوالو معیارونو سره سم محصولات او خدمات وړاندې کړو. ستنډرډونه زموږ د محصولاتو او تولیداتو د کیفیت او اعتبار تضمینونکی دی تر څو په ملي، سیمه ییز او نړیوال بازارونو کې سیالۍ وکړي او په نړیواله کچه ومنل شي. هر ستنډرډ چې موږ یې په افغانستان کې د تصویب او پلي کوو په حقیقت کې زموږ د اقتصادي ودې او دوامداره پراختیا سره اساسي مرسته کوي. دا باید واضح کړو چې د ستنډرډ عالي شورا وظیفه یوازې دا نه ده چې ستنډرډونه معرفي کړو، بلکې زموږ او ستاسې اساسي مسؤلیت دا دی چې د ستنډرډونو له اغېزمن تطبیق څخه ډاډ حاصل کړو تر څو هیواد مو د ملي ودې او پراختیا په برخه کې عملي ګامونه اوچت کړي. موږ او تاسې به د یو ملي او بنسټیز مسؤلیت له مخې د موجوده او راتلونکي نسلونو د اړتیاوو په نظر کې نیولو سره هڅه کوو چې د ستنډرډونو په تطبیق کې عدالت، شفافیت او دوامداره پراختیا تامین کړو. د ستنډرډونو موخه د روغتیا او مسؤلیت ساتنه، د کیفیت تامین، له مستهلک څخه ملاتړ، د سوداګرۍ اسانتیا، د واحدو قواعدو او معیارونو رامنځته کول او د هغوی تطبیق او د چاپیریال ساتنه ده. یادې موخې ته د رسیدو لپاره به د ستنډرډ عالي شورا د ستنډرډ ملي ادارې ستراتیژي، پالیسي، ملي ستنډرډونه او ساختماني کوډونه تصویبوي او د هغوی له تطبیق څخه به څار کوي. دا شورا به تخنیکي مقررات، اجباري ستنډرډونه او اړوند طرزالعملونه او لوایح تاییدوي او د تصویب لپاره به یې د اسلامي مراد کابینې او مشرتابه ته وړاندې کوي. د ستنډرډونو اغېزمن تطبیق به په تولیداتو کې د همغږۍ، د سوداګرۍ، د پراختیا، د اضافي لګښتونو د مخنیوي، د وخت سپما او د پرمختللو هیوادونو څخه مخ پر ودې هیوادونو ته د ټکنالوژۍ د لیږد سبب وګرځي. له بل اړخه ستنډرډونه تولیدونکو، مصرفونکو او تجارانو لپاره واحد معیارونه رامنځته کوي تر څو د محصول له کیفیت څخه په اسانۍ ډاډ حاصل شي. په پای کې وایم چې د ستنډرډ عالي شورا په افغانستان کې د محصولاتو او تولیداتو د کیفیت د تضمین باصلاحیته او واحده مرجع ده. د دغه شورا مسؤلانه فعالیتونه به د ملي تولیداتو کیفیت لوړ کړي او وبه کولای سو چې د سیمې او نړۍ په بازارونو کې نسبي فوقیت ترلاسه کړو. بنا ان له ټولو څخه مې غوښتنه دا ده چې دغه لوی ملي مسؤلیت په پوره ژمنتیا، مسلکیتوب او اخلاص ترسره کړو او د شورا په هر راتلونکي جلسه کې د محسوسو او مشهودو لاسته راوړنو سره ګډون وکړو. ستاسې له توجه نه یو جهان مننه. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.